Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. نن زمونږ ډسکشن دی about structure of bone. Bone structure به نن مونږ په ډیټیل باندې ډسکس کوو. ډایګرام کې لول ایکسپلینیشن کوو. تاسو ته په دې ډایګرام کې په دې باندې فوکس وکړئ. د یو ډایګرام باندې په دې کې تاسو ته د بونز دوه پورشن ښکاري. یو د اوټر پورشن دی this one. دی پورشن ته مونږ وایو کمپیکټ بون. په دې بل ډایګرام کې وګورئ تاسو دلته ورته لیکلی دی کمپیکټ بون. دا چې کوم پورشن دی د اوټر پورشن د بون دی ته مونږ وایو کمپیکټ بون. کوم چې د انټرنل پورشن دی د بون په دې ریجن کې دی ته مونږ ویلی شو سپونجي بون یا ورته ویلی شو ټریبیکولر بون. که مونږه په اوټر پورشن باندې فوکس وکړو کوم چې کمپیکټ بون دی نو په دې کې چې د بون لولنی کوم اوټر ممبرین دی that is called periosteum. The outer membrane of the bone is called periosteum. په periosteum کې زمونږ په باډي کې په بونز کې موجودي blood vessels and nerves چې کوم بون سیلز دي دلته په periosteum کې چې هغه ژوندي وساتل شي او د دې د وجې نه د بون گروث هم کیږي. بیا په پیریوسټیم کې مونږه دوه لیرز وایو. فار ایگزامپل دا پیریوسټیم شو د دې دوه لیرز دي. لیټ سپوز دا اوټر لیر شو اوټر پورشن شو او دا بلې انر پورشن شو. نو په دې انر پورشن کې په بونز کې سیلز موجود دي او کوم سیلز موجود دي بون فارمینګ سیلز that are osteoblasts. د دې اکټیویټیز مونږ په پریویس لیکچر کې ډسکس کړیو. د دې فنکشن هم ډسکس کړیو. جنرلی که مونږ ووایو د دې فنکشن نو دا د بون چې کوم تھکنس دی ډایمیټر اف بون دی یا مونږ ویلی شو بون لینث لپاره دا ریسپانسیبل دی او بل چې کله بون بریک وشي یا هډوکی مات شي نو د هغې د ریپیر لپاره هم دا سیلز ریسپانسیبل دي that are osteoblast cell. نو دا د بون چې کوم پیریوسټیم دی د هغې په انر پورشن کې دا موجود دي. نیکسٹ سلایډ کې ډایګرام ګورو د دې. که دا دې باندې تاسو فوکس وکړئ فار ایگزامپل په دې ډایګرام باندې نو دا چې کوم پورشن دی د بون this one پیریوسټیم چې کوم ډیپ پورشن دی په دې کې زموږ سره دغه بون سیلز موجود دي. د بون چې کوم کمپیکټ پورشن دی دا وګورئ this is the compact portion of bone and this one is the spongy portion of the bone. نو که په کمپیکټ پورشن کې مونږ وګورو نو په دې کې یو سیستم دی چې مونږ ورته وایو هاورزین سیستم. سټرکچرل کمپوننټس دي خو هاورزین سیستم ورته ځکه وایي چې یو ساینټسټو کلوپټن هاورس دا هغه فار د فرست ټایم د کمپیکټ بون چې کوم سټرکچر و دای ایکسپلین کړی او د دې پراپر ابزرویشن کړی نو ځکه یې ورله دا نیم ورکړی هاورزین سیستم. نو په هاورزین سیستم کې وګورئ تاسو ته دا یو سلنډریکل سټرکچر ښکاري په دې ډایګرام کې چې دې ته مونږ ویلی شو اوسټیون. دا کوم چې سنګل یونټ دی دې ته مونږ وایو اوسټیون او دا زموږ سره د بون فنکشنل اینڈ سټرکچرل یونټ دی کوم چې کمپیکټ پورشن دی د بون. دا په بونز کې سلنډریکل کالمز دي سلنډریکل سټرکچرز دي چې دا د یو بل سره پیرلل داسې رن شوي دي. پیرلل پورشن کې دي یو اوسټیون سیکنډ تھرډ اینڈ فورث ایټسټرا ایټسټرا مینی اوسټیونز دي. که مونږه بیا د هاورزین سیستم یا د اوسټیون سټرکچر وګورو نو په دې کې موجود دي هاورزین کینالز هاورزین لمیلا لیکیونی اینڈ کینیلیکولائی. دا 4 سټرکچرز دي چې دا په یو اوسټیون کې موجود دي. ون بای ون ټول ډسکس کوو. هاورزین کینال یا اوسټیونیک کینال هم مونږ ویلی شو. نو که دا یو اوسټیون تاسو وګورئ this one a single osteon یا دا یو اوسټیون نو په دې کې چې دا کم سنټرل کیویټي ده دا هولو پورشن دی خالی ځای دی او دا بلډ ویسلز پکې موجود دي رګونه پکې موجود دي. نو دې کینال ته یا دې پورشن ته مونږ وایو هاورزین کینال اور اوسټیونیک کینال. بل دی هاورزین لیمیلا. نو په دې هاورزین کینال کې اراؤنډ هاورزین کینال اراؤنډ یا په اوسټیونیک
کوم چې یونټ دی په دې کې چې دا کوم تاسو ته سرکولر سټرکچر ښکاري دا رینګ لایک سټرکچر ښکاري از ا هول دی یو رینګ لایک سټرکچر ته مونږ وایو هاورزین لیمیلا داسې چې دا کوم رینګز جوړ شوي دي په دې اوسټیون کې دې رینګز ته مونږ وایو اوسټیونیک لیمیلا یا ورته مونږ ویلی شو هاورزین لیمیلا چې د هاورزین کینال نه چاپیره arrange شوي دي نو دا کوم central portion چې دی this portion of the bone is called Haversian Canal. Lacunae که تاسو وګورئ دا زموږ سره یو concentric ring دی کوم چې په بون کې موجود دی په دې یو concentric ring او د بل concentric ring په منځ کې چې دا کوم سپیس تاسو ته ښکاري په دې سپیس کې زموږ سره osteocytes موجود دي کوم سیلز موجود دي osteocytes څنګه جوړیږي دا هم مونږه په پریویس لیکچر کې ډیسکس کړیو د دې دوه هاورزین لیمیلا په منځ کې د osteocytes د پاره یو empty space دی خالی ځای دی چې په هغې کې د osteocytes cells پراته دي دا سیلز پکې پراته دي نو دغه خالی ځای کې ته مونږ وایو لیکیونی بل سټرکچر پکې دی کینیلیکولای څه دی که په دې لیکیونی باندې فوکس تاسو وکئ دی خوا په دې لیکیونی باندې دا کوم کې چې موجود دي اوسټیوسایټس نو د دې لیکیونی نه د سمال کینالز لایک سټرکچر ریډیټ شوي دي خالي ځای کې نه موجود دي د سمال کینال لایک سټرکچرز ته مونږ وایو کینیلیکولای اوس د دې څه پرپز دی نو فار ایگزامپل دا زموږ سره یو اوسټیوسایټ موجود دی د اوسټیوسایټ سټرکچر مونږ ویډیو چې د دې نه به داسې سمال پروسیسز ریډیټ شوي دا په یو لیکیونی کې موجود دی دلته په بل لیکیونی کې بل اوسټیوسایټ موجود دی نو مونږ دا خبره هم کړې وه چې د دې اوسټیوسایټس دا کوم پروسیسز چې دي دا به د یو بل سره کنیکټډ دي نو د دې کنیکشن دپاره چې کوم سپیس پکار دی هغه سپیس ته بیا مونږ څه وایو کینیلیکولای او د دې کنیکشن بیا پرپس څه دی فنکشنز یې څه دي دا به ټول په پریویس لیکچر کې ډسکس شوي دي څومره چې بون سیلز دي د هغې ریلیټډ ډسکشن مونږ په پریویس لیکچر کې کړی دی ها یو بل امپورټنټ سټرکچر دی وولکمنس کینال اوس وولکمنس کینالز به څه ته وایو دا په نیکسټ سلایډ کې ایکسپلین کوو په هغې کې د سټرکچر ورکړی دی دا وګورئ دا زموږ سره مین اوسټیونیک کینال دی چې په کوم کې بلډ ویسل رن شوي دي خو دا مین اوسټیونیک کینال بیا فردر د یو بل سره په کراس کینالز باندې کنیکټ شوي دي دا یو اوسټیونیک کینال شو او دا بل اوسټیونیک کینال شو دا اوسټیونیک کینال چې د یو بل سره په کوم کینال باندې کنیکټ شوي دي په کوم امټي سپیس باندې کنیکټ شوي دي دغه امټي سپیس یا دغه کینال ته مونږ وایو وولکمنس کینال په دې کې هم د بلډ ویسلز دي نو د یو اوسټیونیک کینال او د بل اوسټیونیک کینال بلډ ویسلز د یو بل سره په دې ځای کې باندې کنیکټ کیږي دا د یو اوسټیون سټرکچر دی د یو اوسټیون سټرکچر دی د وګورئ دا کوم چې کوم سنټرل کینال دی دس ون د سنټرل کینال دی دې ته مونږ کوم یو کینال وایو هاورزین کینال یا ورته ویلی شو اوسټیونیک کینال بیا دلته دا اوسټیوسایټس موجود دي سیلز د دې اوسټیوسایټس نه پروسیسز داسې سمال سټرکچرز د دې سایټوپلازمیک ایکسټینشنز دي او چې کوم امټي سپیس د دې ایکسټینشنز دپاره موجود دی هغې ته مونږ وایو کینیلیکولای another structure دا اوس په دې کې اوسټیوبلاست هم لږ غونډه کې ایکسپلین کوو دا اوسټیوبلاست دي نو چې کله اوسټیوبلاست سیکریشن شروع کی دا خبره مونږ کړې وه چې دی کله سیکریشن شروع کی نو دا به د خپل سیکریشنز کې ټریپ شي فار ایگزامپل دا یو بل کنسنټریک رنګ اراوند دیس اوسټیوبلاست یو بل کنسنټریک رنګ جوړ شو نو دا اوسټیوبلاست به کنورټ شي اوسټیوسایټس ته د دې نه به داسې پروسیسز ریډیټ شي structural modification به پکې راشي نو یو بل لیمیلا به زموږ په بون کې جوړ شي دا پریویس لیمیلا دي او دا هغو اوسټیوبلاست نه څه جوړ شوي دي اوسټیوسایټس او دا وګورئ یو اوسټیوسایټ د بل اوسټیوسایټ سره تھرو
Canaliculi connect شوي دي. So it's all about the structure of the compact portion of the bone. په next lecture کې به مونږه د long bone parts discuss کوو. long bone parts که مونږ یو long bone واخلو او د هغې parts ګورو نو کم parts کېدای شي په یو long bone کې. for example دا زموږ سره یو long bone شو نو د دې bone بیا کم parts کېدای شي هغه به مونږه discuss کوو. I hope دې کې پورې به تاسو په structure of bone باندې پوه شوي او په next lecture کې بیا مونږه چې کوم د bone spongy portion دی د دې functions به هم discuss کوو as well as bone marrow به هم ورسره discuss کوو. So thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe. Thank you.